خبره دا ده چې په ټول ځوان د یو مسلمان ټولنې په توګه باندې د مسلمانانو په توګه باندې د هر داعي او مبلغ او د هر پلار د هر مشر دیني رسالت دا دی چې د خپل ټولنې او کورنۍ او په کومه ناحیه کې څوک امام دی دا د علم او د معرفت د درس او تدریس مرکز اوسي. یوه لویه اساسي ستونزه دا ده چې متاسفانه هغه وخت چې موږ كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله د دغې آیات مصداق او په نړۍ کې د یو قوي امت په توګه باندې موږ مبارزه کوله ژوند وکړو هغه اساس اوس موږ دراسه د علم په اصول او د قرآن عظیم شان په زده کړه مسیر د اسلافو هغه د موږ لپاره په اسلامي نړۍ کې یو څوک بقي ابن مخلد پوندس کې یو عالم تېر شوی علماء کرام یې تېر شوي امام ذهبي رحمه الله په سیر اعلام النبلاء کې وایي چې كان رأسا في العلم والعمل خو د ټولنې د تغییر لپاره د اسلامي ارزښتونو د استحکام لپاره د اسلامي نظام د قوام په خاطر یوازینۍ لاره دا وه چې داسې وړه حکومت کې موجوده وه قائمین علی الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي امر الله وهم على ذلك. په قرآن کریم باندې پوهېدل او په هغې باندې عمل او د تحصیل او د زده کړې په برخه کې په دې برخه کې چې هر ډول چیلنجونه او ننګونې ورته مخته راتلې دا خلک د دې نه مایوسه کېدل نه. د اندلس دا عالم دی وایي چې زه په اندلس کې وګرځېدم نو څومره علما چې په اندلس کې وو د دوی نه ما علم حاصل کړ بیا آخرت کې نتیجې ته ورسېدم چې په اندلس کې داسې څوک نشته چې ما ته علم د هغې ځای نه مې حرکت کړی مدینه منورې ته عراق او سوریه او مصر دا ټول ځایونه مې وکړل د عباسیانو دور خلافت او شدید اختلافات د امام احمد بن حنبل رحمه الله د معتزله سره شوي معتصم بالله په دې وخت کې خلیفه او دی راغلی دی په دې خاطر چې د محمد بن حنبل نه دی علم حاصل ګوري محمد بن حنبل په دې وخت کې نظر بد دی او څوک د ورځې کېدو جرأت نه شي دی وایي په جومات کې کېناست یو عالم شاګردانو ته درس حدثنا عن فلان وفلان د جرح بالتعديل تدریس ما د خلکو پوښتنه وکړه چې دا مدرس څوک دی دا د څنګه نفر راته وایي چې دا په اسلامي نړۍ کې د جرح او د تعدیل لوی عالم یحیی بن معین دی وایي ما لاس پورته کړ یحیی بن معین ته ما وایي چې زه د اندلس نه راغلی یم او پیاده راغلی یم ډېر لوی مزل مې کړی ما ته اجازه چې زه یو څه ما د یحیی بن معین پوښتنې شروع کړې څومره خلک چې ما په اندلس کې څومره علما پېژندل ما د هغوی نه دومره معلومات نه درلودل چې کوم یحیی بن معین وایي آخري خبره مې دا ورته وکړه چې فقط یو سوال مې پاتې دی او هغه دا دی چې د احمد بن حنبل په اړه باندې څه وایي او دا داسې وخت دی چې دا یحیی بن معین امام احمد بن حنبل رفیق و ملګری دی خو کله چې احمد بن حنبل د معتزله په مقابل کې ودرېدل یحیی بن معین بالله رجلا
او هيك احمد بن حنبل من شخصي دی وی چې يحيى بن معين په جلال کې راغی او ما ته چې د مالک په الله قسم چې په دې خطه کې اسلامي نړۍ کې احمد بن حنبل هم لوی عالم شي ما ویل چې کله يحيى بن معين دا وایي چې احمد بن حنبل دومره لوی عالم دی زه مجبور یم چې علم احمد بن حنبل نه خاص کړم پوښتنه مې وکړه چې احمد بن حنبل کور چېرته دی ورغلم احمد بن حنبل ته مې دروازه وټکوله وایي ما ورته چې زه خو د اندلس نه راغلی یم او دومره مینه مزل ما کړی او غواړم چې د تا نه علم حاصل کړم هغه وایي ما ته وایي چې ته په دې باندې نه پوهېږې چې زه نظر باندې د ما سره چې څوک ملاقات کړي ټول بندیان کېږي وایي ما ورته ویلې چې زه په دې هم پوهېږم او خو د ما مجبوریت هم درکړه چې د اندلس د علم تحصیل په خاطر راغلی او بالاخره مې په دې فیصله وکړه چې امام احمد بن حنبل ته مې وایي چې زه په ښار کې یو اطاق نیسم د سوالګر په توګه باندې دلته ژوند کوم ورقې مې په لاس اشغال مې غونډول او په سر باندې مې څادر اچولی وه لاړم شم مازدیګر مې یوه ته ویلې چې ما ته لږ پیسې راکړه او بل ته مې ویلې چې ما ته پیسې راکړه بالاخره مې احمد بن حنبل کور ته ورسېدم دروازه مې وټکوله او ده به دروازه راته خلاصه کړه چې راشه زه ستا د سوال دپاره یو شی درکوم چې دې وخورې په دې وخت کې مې ما ته درې څلور حدیثونه وویلې چې دا زر حفظ کړه تر هغې پورې چې معتصم لاړ وفات شو او متوکل علی الله راغی او دا تحلیلونه پورته شو حافظ ابن كثير رحمه الله په البدايه والنهايه لیکي چې کله احمد بن حنبل رحمه الله وفات کېږي لږ زره کسان د په جنازه کې مسلمانان او بیا غلی عالم شعر راته یادېږي چې اولئک آبائي فجئني بمثلهم اذا جمعتنا يا جرير وجان ډېره ښه خبره زه مولوي صاحب او ټول هغه خلک چې د جومات مربوط خلک دي موږ په هر ځای کې اوسېږو د موږ زړه دا د باغ جهاد د خطې سره تړلی د موږ د مور او پلار جنازه په دې خطه کې شوې ده د دې کورنۍ ماشوم موږ عالم دی د دې کورنۍ هر فرد موږ په علمي میدان کې نخبه او خبره غواړو دا زموږ درد او خدا چې د دې خطې ځوانان دا مسؤلیت درک د دې نه بغیر په کوم لار باندې چې موږ روان یو دا لار پاکستان ته بناء مسؤلیت په دې باندې کفایت نه کېږي او نه باید په دې باندې موږ بس نو چې ته ودرېږه موږ دلته حفظ کړی دی د حفاظ حلقه شته او دلته حافظان شته او موږ ختم کړی دی په دې باندې نه کېږي عرب شاعر وایي ليس الفتى من يقول كان ابي ولكن الفتى من يقول ها انا ذا امت د دې بمبست سره اسلامي تاریخ دا ویژنې پاڼې ته بدلون راوستل غواړي امت په علمي لحاظ باندې په پښو باندې ودرول غواړي نړیوال زبرځواک اسلامي نړۍ مظلومیت او بېچارګي د منځه وړل غواړي او دا فقط او فقط په دې باندې کېدلی شي چې موږ بېرته بهترین امت شو موږ اندلس او غرناطه او بخارا او سمرقند او د نور اسلامي نړۍ ستر علمي مرکزونه چې موږ درلودل داسې علمي مراکزونه مو تر څو امت د دې بمبس نه راووځو موږ ټانک ولرو موږ طیاره ولرو موږ توپ ولرو موږ د احمد بن حنبل هم علماء ولرو موږ د ابو عبدالرحمن بقي بن مخلد لوی محدثین او اکابر ولرو موږ په اسلامي تاریخ کې د امام ذهبي غوندې د ابو ریحان البیروني غوندې خلک ولرو بیا موږ کولی شو چې موږ د یو مسلمانې ټولنې په توګه باندې کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله بیا موږ کولی شو چې موږ د قوام او استحقاق ګران خبره ده اسلامي نړۍ په ډېر سختترینو شرایطو کې زندګي کوي هر ظلم وحشت چې نن په فلسطین کې روان دی په ټوله اسلامي نړۍ کې د اسلامي امارت د نیولې وکړې د اسلامي امارت وایي نه په اسلامي نړۍ کې نشته چې اسرائیلو ته ووایي چې دا ظلم چې تا وکړی دا په کوم قانون باندې تا وکړی ولې مسلمانان ظلم کوي ځکه چې زه محکوم یم زه مظلوم یم زه د علم نه لرم زه د پوهې نه لرم زه په نبوي سیرت باندې عمل نه کوم په باندې روان النهایت مظلوم یو په دغه مظلومیت کې حرکت وکړئ
کوي ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين د تمکین وخت رسېدلی دی که چېرې د اسلامي نړۍ علما دعات مبلغین خپل مسؤلیت او رسالت وپېژني او ځوانان خپل مسؤلیت ته متوجه شي ډېره زیاته مننه حوصله مننه مو د پروګرام په آخري شېبو کې جناب مولوي صاحب دې ته بلنه وکړو چې د خپلو خیالاتو اظهار پر ځای اختر دعا وکړي جزاکم الله